السلام علیکم دوستانو، تاسو ته یو ځل بیا هم ښه راغلاست وایم. هیله ده چې ټول روغ جوړ او ښه به یې. دا چې په افغاني خوراکونو کې ډېر داسې خواړه وي چې بغیر د چکني نه مزه نه کوي، نو په همدې موخه په نننۍ ویډیو کې تاسو سره د چکني جوړولو یوه بیل او ډېره اسانه خوندوره ریسیپي شریکوم. هیله ده چې خوښ به مو شي. د دې دپاره به 10 دانې یا هم د خپلې خوښې په اندازه شنه مرچ به واخلئ او میده به یې کړئ. ورپسې به یو ګیډۍ شنه دڼیا هم میده کړئ. د دې چکني دپاره کوشش وکړئ ښه تازه یا فرش دڼیا وکاروئ. ورپسې به 2 دانې سره پاپریکا یا هم دغه ترکي مرچ واخلئ او میده به یې کړئ. په آخر کې به 4 دانې میانه سایز رومیان هم واخلئ او دا به هم په دغه شکل چې ویډیو کې ګورئ میده کړئ. دا ټول مواد به واړه پرې کړئ، ځکه چې که همداسې روغ مکسر کې واچوئ نو صحیح نه میده کېږي او وخت هم ډېر نیسي. پسې به یو برقي مکسر راواخلئ. اول به رومیان او سره مرچک پکې واچوئ او ښه به یې مکس کړئ تر څو هېڅ ډول غوټې پکې پاتې نشي. دا چې رومیان او مرچک ډېر دي او مکسر وړوکی دی، ټول په یو وار نه مکس کېږي، نو تاسې کولی شئ 2 یا 3 ځایه تقسیم کړئ او بیا یې مکس کړئ. که چیرې تاسو سره غټ مکسر وي نو کولی شئ ټول یو ځای پکې مکس کړئ. رومیان او مرچک مو چې ښه میده کړه، بیا به یو کاسه کې واچوئ. ورپسې به شنه دڼیا، شنه مرچکي، 5 پلي هوږه او 2 غټې قاشقه سپینه سرکه هم په مکسر کې واچوئ او دا به هم ښه مکس کړئ. دوستانو، د دې دپاره چې چکني مو ښه دانه‌داره راشي، نو د جوسر په ځای د سبزیجاتو دپاره په دغه رنګ وړوکي مکسر کې چې د همدې دپاره وي مکس کړئ، تر څو چکني مو ډېره اوبلنه نه وي او ښه دانه‌داره راشي. باقي مواد مو چې هم ټول مکس کړلو، بیا به یې په هماغه کاسه کې واچوئ. ورپسې به 1 قاشقه مالګه، 1 دانه لیمو هم پکې واچوئ او بیا به یې ښه سره ګډ کړئ. که دا ویډیو مو تر دې ځایه لیدلی وي او خوښ شوي مو وي، نو هیله ده چې لایک یې کړئ او زما چینل سبسکرایب هم کړئ. بیا به مو دا خوندوره د شنه دڼیا او رومیانو چکني به تیار شي. اوس نو یې کولی شئ بېلابېل افغاني خواړه سره یې نوش جان کړئ.